افغانانو کنه مونږ دا وخت زموږ سبل یو هنرمند ډېر ښکلی آرټیست او د مزاحیه کردارونه د ډېر ښکلي په طریقه سره کوي. تاسو به یې پېژنئ امتیاز لره د دوی په نوم خو به نه پېژنئ خو په دغه به ډېر پېژنئ توتي توتي له سره لګوي خبرې ترې کوو. جی امتیاز لره تاسو د خټکنامې ته رالی د بختي کلي ته رالی اول خو تاسو مونږ هرکلی وایو. ډېره مهرباني. زه خو یم چې د دې ځای ډېر ښه خلک دي او بیا ارشد خټک صاحب چې کوم دی مخکې مې دومره ډرامه کړې وه او دې لم راغلی او دا خو ډېره ښکلې ډرامه ده او ښه لوکیشن دی ځکه راغلی دلته. او دې ځای خلکو تاون ته څنګه دی کاپیټ ته کېږي نه؟ او جی ولې نه کوي ښه کاپیټ کوي او ښه مطلب د خیال ساتي زونږ جی دا یو شي خیال ساتي کورونه راکړي دي لکه ډېر خیال ساتي. تنګي خو نه؟ نه نه جی نه تنګي جی. تاسو کړه دا تنګول نه؟ نه نه جی بالکل نه تنګي جی. تاسو به مونږ ته په دې کې سی ملاوالو ته کتون کو تاسو به تاسو ګوري کنه دا په انتظار دي نو تاسو دا غته په خوله چې تاسو کم د خوخه ډایلاګز دي هغه وته یو وای وای بابا خبره ور چې با ته خو استقاری ماشي کم دي ماشي ماشي با ته نخکاری وستا سترګې نو غندې بس دا ځخ کرکټر به کوم جی اولدارې جی او ورشد خټه سه به 14 وسو کې ولداري مو جی زوی کامډي دی جی ټیم نو جوړ کړه. ها جی ډېر ټیم دی جی ډېر مننه تاسو ټیم ورکولو تاسو هم ډرامې کې لګیای مصروفه وخت مونږ ډېر نه لمه ډېر مننه جی مهرباني جی. السلام علیکم.